ولا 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 فاسنا لك ساس بل سكاري كنا ارتم ببجي فاس منذكا مرة داجي هوتا اوبل رخڑے نے کہ ودو منذنا گزاشو نو سي چلو شو دي زندگي ايز بروسا نشتا فل منذو دس كوا دنيا پاني دا داجي ما ټول موډ ډیر اله خراب کو نستا سبل کار نه منځو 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 لاړم درنا ودری کا بچے لاړم درنا داجی مړ بزوانه کې څوک مړ کیږي داجی ځان له ونه راخ کړي دي چې دا خلک په جوړا کم خورا واندې دي دا خلک کم غړ د منډي وي تا خو زمون کو غړ دلال مېت ها داجی دا څوک مړ شي وي كل نفس ذائقة الموت هر ذی روح کو موت کا مزہ چکنا ہے زیا زے کڈو چت کئی ہا دا زے ما منس کوی تدین مخی چستا سو جنازو اکڑے شی دا ثواب پنیت پاندے دا ویڈیو لازمی شیئر کئی